د ښار په پاکوالي کې ونډه د هر وګړي ملي او دینی وجیبه ده. خب مکتب کجاست؟ مکتب ما نسوان گذرگاه. خانه کجاست که سر بایسکل میری؟ نه خانه پل گذرگاه است، چکر آمده میجا. میشه 150 روپیه. بزرگ چی میکنی؟ خانه میبرم. آقا خوشی نماسته. میلمانه لاره کنه زن تا مقصد کور کی؟ زن تا مقصد. د ښار په پاکوالي کې ونډه د هر وګړي ملي او دینی وجیبه ده. تنها ښاروالي مسؤلان نه دي چې ښار باید پاک وساتي. موږ او تاسو ټول هېوادوال باید د چاپیریال په ساتنه کې همکاري وکړو. سلامونه او نیکې هیلې مې ومنئ قدرمنونکو. هیلهمنده یم چې جوړ او روغ اوسئ او د صحت جامې په پرتن اوسئ. زه برېښنا صدیقي په یو بل ښاري راپور کې ستاسو په درنه چوپړ کې حاضره یم. هیلهمنده یم د راپور تر پایه پورې ما سره ملتیا وکړئ. څنګه چې تاسو په بیکګراونډ کې ګورئ او ښایسته ښایسته باران را روان ده. د وطنوالانو سره به هم خبرې اترې ولرو. زما سره پاتې شئ. ښایسته ماشوم ده چې د سره غواړم خبرې وکړم. بایسکل یې ورسره ده. نو زما په نظر د مکتب نه راغلی. د مکتب یونیفورم یې په ځان کې ده او بکسه یې هم شاته پرته ده. دې سره به خبرې وکړو چې نوم یې چی ده او څوم صنف کې ده. زما سره پاتې شئ. سلام. سلام علیکم، خوب هستی؟ تشکر. نام مقبول چیست؟ نام من یوسف است. یوسف جان چند سال هستی؟ 14 ساله. صنف چند هستی؟ صنف 5. صنف 5 هستی. خب از مکتب اومدی؟ بله. خب مکتب کجاست؟ مکتب ما نسوان گذرگاه. خانه کجاست که سر بایسکل میری؟ نه خانه پل گذرگاه است، چکر آمده میجا. خب سر بایسکل اومدی؟ باران هم است؟ خیر باران قرار بود حالا شروع کرده. باران خوش داری یعنی؟ نه والا. خب تر میشی دیگه. سر بایسکل آمدی پایت شخ نمیشه تا گذرگاه؟ کارتی چوره ببین تا گذرگاه. نه پایم شخ نمیشه. تنها آمدی یا قدندی والای؟ قدندی والای. خب چند نفر آمدی؟ 2 نفر. ساعت تیر شد نشد؟ اه؟ ساعت تیر شد چکر آمدی؟ گفت چکر آمدم دیگه. ساعتم تیر شد. از مکتب چند بجه تو رخصت میشی؟ مکتب 4 بجه. خب 4 بجه. خب باز اینجا آمدی؟ بله. خب کاری که آمدی برو دیگه طرف خانه برو بخیر که باز باران میشه بارش گیرت نکنه که تر نشی. صحیح. خداحافظ. خداحافظ. قدرمنونکو ماشوم سره مو خبرې وکړې. زما سره پاتې شئ. نورو هېوادوالو سره به هم خبرې اترې ولرم. نازولی ماشوم در سره چې دوی سره به خبرې ولرم. نو پوښتنه به یې وکړم چې په دې باراني ورځ کې دلته څه کوي په سړه هوا کې؟ سلام. سلام علیکم. وعلیکم سلام. تو چطور مقبولک هستی؟ هستم میگه. نامک چیست؟ مزمل. مزمل جان چی میکنی اینجا بچیم؟ اینجا ساجق فروشی. ساجق فروشی میکنی؟ چند ساله هستی؟ نو. کس دیگه در خانه کار نمیکنه؟ میکنه یا تو بیادر دیگه ما. چی میکنه او؟ او بودرنگی. خانه کجاست؟ دیمرزن. پدر زنده است؟ آه. چی میکنه او؟ او بیکاره.
بیکار است. خوراک داری؟ خانه‌تون کرایی است؟ خانه‌تون کرایی است؟ و باز چند کرا میدین؟ 2000. چند میخری ساجاقه هایی که در دستت است؟ 15 روپا میخرم، 20 روپا سودا میکنم. باز چند پیداگری داری؟ چقدر 20 روپا، 30 روپا روز، 50 روپا چقدر پیدا میکنی؟ مصرف خانه‌تون از این میکشین دیگه؟ بس میکنه پیسه؟ پیسه بس میکنه در خانه؟ روز 50 کار میکنی، 100 کار میکنی، چقدر؟ میشه 50-60 روپا. بزرگ چی میکنی؟ خانه میبرم. بس در خانه چی میخرین؟ در خانه نه، این چی نان میخره. نان میخره. چوش نان خوردی؟ نه. هیچ چیز نخوردی؟ هیچ چیز. قدرمن کوډیر نازولې ماشوم د تاسو ګورئ چې دغه کیمرې راخایسته ده، خو په دې یخه هوا کې، په دې سړه هوا کې، په دې موسم کې دا راوتلی ده. د کور لپاره نفقه پیدا کول ډیر مشکل دي په دغه وخت کې قدرمن لیدونکو. خب اینجا چند کار میکنی؟ تو چند مکتب میری؟ صنف چند است؟ 3. اینجا خانه نزدیک است؟ نه دوره. کجاست؟ مزنگه. در کوز خانیتان؟ مانده نمیشه تا کو بالا میشه؟ زیاد بلند است یا کم؟ زیاد بلنده. زیاد بلند است. خب ساجاقه چند بفروشی؟ 20 روپا. 20 روپا. خب صحیح است. با من خواهی یک دانه گک بدی. صحیح است؟ صحیح. من 20 روپا میفروشی؟ ام یک دانه مونده؟ ام یک دانه مونده؟ اگه دوگاه میگه میارم برات. خب یعنی هر کس که کار داشت دوگام برش میاری؟ خب صحیح است. بیاد یک موچکتان به من بدی به خوراکت. تو خیلی قندوله کسی ما پیسه چه برات میتم ماله. خب دیگه چطور که پایک‌هایت یخ نکده؟ پایک‌هایت یخ نکده؟ باران نیست؟ باشه اصلا یخ میکنه پایت؟ بود نداری؟ نه. خب خیره. خداوند سر کل ما و شما رحم خدا کنه انشالله. دیگه من برات پیسه که ساجیخه میتم برات خوب چیم در سکایت بخوان که فامیل کمک و احترام پدر مادر تا صحیح است؟ قدرمن لیدونکو نازولې ماشوم سره مو خبرې وکړې چې دا چا ولې ما هم ترې نه واخیستې. نور بس الله دې په ټولو مسلمانانو باندې ورحمیږي، بخصوص په داسې ماشومانو باندې چې د کور لپاره کار کوي، د کور نفقه راوړي او د مور او پلار لاسنیوی کوي په تنګلاسي وخت کې. زما سره پاتې شئ، نور وطنوالو سره به هم خبرې وکړو. نازولې او خوږه جلیګه که را سره د دې سره به خبرې وکړم چې نوم یې څه ده او دلته څه کوي په دې سړه هوا کې. سلام. وعلیکم سلام. څنګه یې خوږې؟ ښه. نومکه دې څه ده؟ سلګۍ. څومره ښایسته نوم دی ده. سلګۍ جانې څو کلنه یې؟ 8 کلنه. 8 کلنه. دلته څه کوي؟ دلته مې خور سره دغه پسې راغلی وم. څه شي پسې راغلی؟ سودا پسې. څه یې دې واخیست سودا؟ غوښه او شین واخیستل. مېلمانه لرئ که نه ځان ته مو واخیسته کور کې؟ ځان ته مو واخیسته. کورم چیرې ده؟ کورم دغه کې څه ده دغه بله کوڅه کې. ښه. نور څوک نه سودا پسې راغلي وایي چې ته راغلې؟ نه خور سره مې راغلم. بیا خور دې وړکۍ ده که غټه؟ غټه ده. ښه په پیسو پوهېږي نو مال چې پیسې دوکاندار درنه وانخلي. ښه تا ځان ته څه واخیسته د خوراک لپاره که نه؟ ما یې واخیسته. څه دې وخوړه؟ کفره. خوله خو دې خوري. نو د اوس څه یې وخوړه؟ اوس کفره وکنه. ښه. مکتب ته ځې؟ کوم صنف کې؟ 2. چیرې زده کړي؟ کوم ترانه دې که زده یي؟ کوم قرآن کریم دې که زده یي؟ کومه سوره دې که زده یي؟ ما ته یې ووایه چې زه وګورم چې ته څومره لایقه یې. نه ویم نوره کور ته ځمه ناوخته شو. نه ته چې اوس ما ترانه ونه وایې ته کله پرېږدم چې ته لاړه شې کور ته؟ اوس وړکۍ ده وړکۍ ډېره غټه نه وړکۍ فقط دومره غټ. نه ویم. الحمدلله ده.
کل حالات دې زده ده مونځ نه کوې نه ښه ترانه خو دې زده ده نو سهار سهار چې مکتب ته که نه بیا ترانه درښي هغه ته یو ترانه ماته ووایه دغه بلال مرشه په ترخم کې مور مې راووته زوره نو لږ په زوره بلال مرشه په ترخم کې مور مې راووته سرتوري د غږ راووته مازدیګر کې مور یې ترې ته سکور کړو په زوره ښه واه واه دا کومه زده کړې وه د مکتب کې زده کړې ده آفرین زه نو په خیر لاړه شې کور ته دې او درسونه دې ووایه صحیح ده تا کلاساکی دې مخه ته دې ښه شه قدرمنونکو نازولې جلیګه سره مو خبرې وکړې چې ډېرې خوږې خوږې خبرې وکړې او د ښایسته فضا نه د ښایسته هوا نه تاسو خوند واخلئ او زه به هم همداسې ورځمه ستاسو ته نوره کور ته به ځمه چې ما باندې هم ناوخته ده یا به دفتر ته ځمه دا و زموږ د نن ورځې ښاري راپور هیله یم چې د پام وړ مو ګرځېدلی اوسي تر بل ښاري راپوره چې زه 15 دقیقې ستاسو په دغه چوپړ کې حاضرېږم تاسو په لوی او بښونکي الله سپارم له لیدلو مو مننه